یوزل بیا هر کلی تاسو په خیبر سحر کې وایو تاسو دی وخت کې زموږ خیبر سحر د اتوار درځي ګوره انجوای کوي او یقینا تاسو دا پته هم لګیدلی چې دی وخت کې موږ سره ډاکټر عبد الصمد صاحب ناشته او که تاسو موږ ته کال کول غواړئ او دا غی نه سره تاسو کول غواړئ او دای د ناشته نه فائدہ او چتول غواړئ نو 0514102357 باندې تاسو موږ ته کال کولی شئ او دا غی نه تاسو په دې کې څه قسمه سوالي هغه تاسو تاسو کول شئ او تاسو چې کله پوری کال ملاوي او تاسو کوي نو زموږ ذهن کې یو سوال ګرځي چې تاسو د الوپیتیک کم دا نیم البدل میډیسن خی کنه هربل شو هیلینګ والا شو یا هومیوپیتیک شو نو زه به تاسو ته ووایم چې زموږ په دې ځای کې کم خلک دي زیاتره هغوی خوړو دي ته ډاکټر وایي نه لکه هومیوپیتیک چې څوک کوي کنه هومیوپیتیک ډاکټران دي هغوی وایي دا هومیوپیتیک دی صرف دې ته موږ ډاکټران نه شو ویلې. بالکل صحیح خبره ده تاسو چې ځکه چې الوپیتیک قانون سره موږ هومیوپیتیک ته ډاکټر نه شو ویلې ځکه چې هغوی یعنی د هومیوپیتیک د الوپیتیک قانون دا دی چې موږ هومیوپیتیک ته ډاکټر نه شو ویلې هغه ته موږ دا ویلای شو چې هومیوپیتیک ایکسپرټ حکیم ویلی صحیح حکیم صاحب حکیم ویلای شي یا ایکسپرٹ ویل ہے ڈاکٹر نہ شے ویل ہے جگہ جی ڈاکٹریٹ ڈاکٹر الگ ہے یو آغا بالکل علیحدہ یو شعبہ دا آغا یو الگ علیحدہ یو شاید خطا اس سے چیز کی سپیشلائزیشن کرے دی سپیشلائزیشن از منگا چھتے آغا ما خو مخت میڈیکل لوستو دا میڈیکل نہ بعد بیا ما الٹرنیٹیو میڈیسن ما پی ایچ ڈی کری بے بانی ما لکل کری تی ما بکس تی او ټول دنیا پیژني مقصد مونږه ټول دنیا کې مقصد مونږه مشهور ما هو تقریبا ډاکټر صاحب مونږ سره لائن باندې یو کالر دی اغي سره ولا خبرې کو سپنا تاسو ل کال واخلې او تاسو کې چې ډاکټر صاحب نه تاسو کول غواړي هلو السلام علیکم علیکم سپنا زمان مولا خیر کوټه نه خبرې کوم تاسو هر کلی وایي په خیبر سحر کې څنګه یې ډیر مننه ثانکس ا لټ ڈاکٹر صاحب سره زه خبر کوم د الټرناتیو میډیسن په اړه کې چې کوم خبره یا ټریټمنټ الټرناتیو ټریټمنټ په اړه کې خبر اوکا جی بالکل بالکل ڈاکٹر صاحب په دې کې ټول لوی پرابلم چې مونږ د دې کوم وخت سټډي کوو کنه جی صحیح ایم ناٹ ا ڈاکٹر کنه صحیح جی لیکن میڈیکل اویرنس دا وقت په دنیا کې ډیر ضروری دی چې په خلکو کې میڈیکل اویرنس راشي صحیح بالکل صحیح نو زه تاسو نه په دې کې ریسرچ بیس کار چې دی لا پورې مونږ چې هومیوپیتیک ګورو د هغه هیستوري چې کوم ګورو د ډاکټر شوابینا والا او اوس پورې چې دی په دې کې یو فوټونه لوي چې مونږ ته هغه لګي د دې سره ریسرچ بیس کار چې دی هغه مخته نه دی تل کنه نو بیسن یو داسې شوبه ده چې کړي کې ریسرچ بیس نه اوس خو جینیٹک انجینئرنگ چې دی هغه مرالو تاسو به اپریشیټ کوئ یعنی جینیٹک انجینئرنگ بعد د میډیسن په دنیا کې یو ډېر لوی انقلاب دی کنه جی صحیح صحیح لیکن زه یو بل خبره کوم هربل ټریټمنټ چې دی یا هربل ټریټمنټ چې مونږ ورکو دا د دې سورس چې دی هغه چاینا نظم خیال چاینا کې دا وخت په دې باندې ډېر ریسرچ کیږي لګیا دی پاکستان کې فوائد تش په دې باندې سرکار نه دی شوی په چاینا کې په دې باندې ډېر کار شوی دی لیکن دا په یونیورسٹیز کې او په میډیکل یونیورسٹیز کې ایز اے سبجیکٹ چې دی لا تر اوسه پورې مونږ چې دی دا ایز اے سبجیکٹ چې په دنیا کې چرتم چې دی هربل سبجیکٹ ما سره د چاینا چې مونږ ګورو چاینا کې دا شته نور دیونو کې چې دی دا هربل ٹریٹمنٹ چې دی یا هربل میڈیسنز چې دی یا هربل هغه چې دی دا ایز اے سبجیکٹ چې دی دا میڈیکل سلیبس کې لازم دی راغلی او د دې سو وجوهات دي چې دا میڈیکل پاور کې فیلڈ کې چې دی دا مونږ یونیورسٹیز کې او خاص طور باندې ایشین یونیورسٹیز کے بولے چھے ہربل ٹریٹمنٹ چھے دے دے سورس چھے دے اگا ایشیا چھے دے دے دیر لوئے سورس دے کنا تل تا دیر ریسرچ کی دیشی بلکل بلکل دے ایشیا نا دا ہر ستلی دی دا تلی ہر ستلی دی ایشیا نا دے نو دا دی دا سی یونیورسٹیز نی دی جوڑول پکار اور بل خبر دا دا فیزیو تھریپی چھے دا دام آلٹرنیٹیو میڈیسن یا آلٹرنیٹیو ٹریٹمنٹ کے چھے دا فیزیو تھریپی چھے دا دام دا دے یو سکول آف غزے لکھا یو سیگمنٹ دے دے نمونگ دا وائی چھو ایشیا کی دا سی یونیورسٹیز جوڑول پکار دی چھے دا دیر دلوئے فیلڈ دے پدے کی ڈیر کار کے دیشی لیکن تروس اللہ ایز سبجیکٹ مونگا دا نہ دیا گشت جی بالکل زمان اللہ خیر صاحب ستاسو دیر دیر مننا تاسو چی سامرم سوالات تپوس کڑی داغی جواب یو اور کوٹی شان کو لاسا بوس ڈاکٹر صاحب مونگا تا ایکسپلین کی جی ڈاکٹر صاحب زمانگا اویرنس نجد یعنی خلقو کی دا ډیر امنګ اگاهی نشته اویرنس نشته اگاهی نشته مونږه فالو کوو ډیر چې مقصد یورپ امریکا ډیر فالو کوو او دوی
هغه شونه فالو کوو چې هغوی ډېر مادي یعنی شونه جوړ ډېر ماډرن بالکل د دې وجې نه مونږ دا شونه د زمونږ مخ ته نه ځي په دغه وجه ده که نه دا ایشیا چې ده بالخصوص پاکستان بهترین اکسپرټس دي په دې کې خو هغوی چې دي مقصد هغه ښه اکسپرټ چې دي هغوی هم په هغه بدو کې ورک دي هغه بد چې دي هغه په ښو کې ورک دي زمانالله خیر ورور یو ډېره ښه خبره وکړه چې ټولنه د دې ابتدا شوې وه د الټرنیټیو میډیسن چاینا نه چاینا کې تاسو وګورئ د خلکو صحت ډېر فټ وي او هغوی داسې کارونه کوي که نه دا غټ غټ بلډنګونه جوړول او هغوی ماشاءالله ډېره ترقی وکړه ډېر منډې تړلې والے خلک دي آی نه پس به زه خبره کوم ایکسرسایزز او یوګا طرف ته دا پاکستان زه بتاته وم پاکستان تاریخ چې دی 15,000 کاله مخته په الټرنیټیو میډیسن کې د چاینا مخته نه و د دې خطې چې کوم د پاکستان او دا خطه واخان پورې دا خطی چې دی دا بهترین په دنیا کې دی ډاکټر صاحب او بل زه تا ته دا وایم چې اوس مونږ په دې باندې لګیا یو مونږ دې باندې انسټیټیوشنز دی دلته زمونږ خپل زما انسټیټیوشن دی او زه دا به درته وایم تا ته چې یعنی 100-150 لوک چې ما تر خلک راځي ناست دي نو هغه وخت زما دا طریقه ده چې هغه وخت هغوی الحمدلله ښه شي بالکل دا نن هم زما سیمینار دی نن چې دی 2 بجو باندې پیسي هوټل کې نو بالکل څوک راتلی شي یو ځل لیدی شي چې په یوه ورځ کې څومره تبدیلیانې راځي دې باندې که څوک ریسرچ کوي واقعي لکه محترم چې وویل نه خو څوک ریسرچ نه کوي نه څوک تحقیق نه کوي بالکل ډاکټر صاحب یو کالر دی سپنا کالر پوینو سور تیر شو یا تا غم پار تیر شو یا دی گرانے تو کم تفانو نا پا مو تیر شو آفرین زد پاکستانی کون تا کم آتا دو کی او تن دا تعاون شتالا دا غا خوشحالی او منزلی جزان دی و تکلک کردی آغا لگا تکنی تا تو خان دی نو بایسی اتی گرانے گورا تا سو بندی بان دا گرانے تو خان دا غلی بلکل دا زمونگا کوم یو دیر مضبوط کوم دی یو دیر مضبوط کوم دی واقعی جی زد خبر سارا تایید کوم خو مخته دنیا ته کومه ده دا په امید خوړلی شي موږ به دا امید کوو چې الله دې پاکستان باندې هغه خوشحالۍ راولي چې کوم مونږ زړونو کې دي نو آب حال راځي چې مونږ د شپې ته کله تملو موږ دا سوچ وکړو چې یاره ما کې څه غلطۍ دي دا زه شعري خپل لیډرشپ ته کوم ما خپل قوم ته څه ورکړل یا زه اسمبلۍ ته راغلی یم قوم یا صوبایي ما قوم ته څه ورکړل نو ما لیډرشپ نن دې دا ځان سره وعده وکړي خپل قوم ته د ما نه توره کیدی شي د خوشحالۍ خوشحال کوم کمونه دا نه شي کیدی نو زه به دفاع ورکوم نو انشاءالله اونلي مخته څه کوم 5 years راځي پاکستان به ډېر روښانه وي انشاءالله ډېره ډېره مننه ستاسو ماشاءالله ډېر زبردست میسج یې ورکړو السلام علیکم وعلیکم السلام